Welcome to the 99 Days Spoken English course. بخیر راغلی د 99 ورځو Spoken English course ته چې دا کورس مونږ ډیزاین کړی دی د هغه چا لپاره چې څوک غواړي انګلیش زده کړي. So today is day number 3. نن درېیمه ورځ ده. که غواړئ چې د دې مخکیني کلاسونه وګورئ اول دویم له ویډیو کې لاندې ډسکرپشن کې چې دی زموږ کوم ویډیو چې د دې لاندې ډسکرپشن کې وګورئ هلته تاسو ته د دې نور کلاسونه هم میلاویږي او که د دې مخې ته کلاسونه ګورئ نو هم به تاسو ته په هغه ډسکرپشن کې پراته وي. So نن زموږ سره ټاپک دی د سبجیکټ پروناونس. نن به موږ په دې کلاس کې زده کوو سبجیکټ پروناونس. سبجیکټ پروناونس څه ته ویل کېږي؟ پښتو کې موږ وایو فاعلي ضمیرونه. فاعلي ضمیرونه څه ته وایي؟ سبجیکټ پروناونس اصل کې دا زده کوي چې کله موږ یو چا ته غږ کوو نو هغې ته موږ نوم اخلو چې احمد، محمود یا ساره، موږ دغه شانتې یو نومونه اخلو. خو چې کله موږ یو چا ته اشاره کوو نو بیا موږ خپل نومونه هم لرو. موږ وایو چې هغه، دغې ته فاعلي ضمیرونه وایي. زه یم هغه یا هغوی، مونږه، زه، ته. نو دا چې دی په انګلیسي کې ډېر زیات مهم دی، ډېر زیاته، ځکه چې زموږ سره ټول انګلیش څومره اوس مخې ته راځي زموږ سره هر سینټنس کې سبجیکټ پروناونس لګېږي. سو په دې کې به زده کوو زه یم چې what is subject pronoun. subject pronoun اصل کې زده کوي دا څه ته وایي. خو بیا هم definition ته راځو. The person or thing that performs the action in a sentence. The person وی کس or thing یا یو شی that performs چې ادا کوي یعنی کوي یې the action یو عمل in a sentence په یو سنټنس کې. مطلب سبجیکټ پروناون څه ته وایي؟ هغه کس ته یا یو شي ته ویل کېږي چې په یو سنټنس کې هغه کردار کوي د هغې. لکه زه یم زه ډوډۍ خورم، دا ډوډۍ څوک خوري؟ خو زه یې خورم که نه. نو دلته پکې کار څه کوم؟ زه کوم. نو دې ته سبجیکټ پروناونس ویل کېږي. یا زه یم چې هغوی زموږ کور ته راځي، نو څوک راځي؟ موږ وایو چې هغوی راځي. نو دې کې دا کار چې دی مطلب په هغه کس باندې موږ اړوو نو همغې ته سبجیکټ پروناونس ویل کېږي. How many are there in subject pronouns? زموږ سره په سبجیکټ پروناونس کې یعنې څو دي دا مکمل څو؟ زه اوس وایم چې سبجیکټ پروناونس are 7. سبجیکټ پروناونس زموږ سره ودي. کم کم؟ he، she، معنی درته بیا وروسته کومه ښه په تفصیل سره. it، I، you، we، they. he، she، it، I، you، we، they. دا زموږ سره ټول مکمل سبجیکټ پروناونس. سو د دې معناګانې څه دي؟ موږ د چا دپاره استعمالولی شو او څومره کسانو دپاره دا ټول دلته درښایم. ګورئ زموږ سره اولنی نمبر دی he. د he معنا ده هغه. he یعنې هغه. دا موږ استعمالو د یو سړي دپاره. ګوره a word used for a boy or a man or men. دا موږ د هلک یا د سړي دپاره استعمالوو. زه یم چې کله اشاره کوم چې هغه، نو هغې نه به زما څو مطلب وي؟ مطلب دا خو زه ویلی شم چې ښځه هم ده که نه، هغه. خو د دې نه موږ صرف دا هي موږ صرف د سړو دپاره استعمالولی شو، یعنې نارینهو دپاره، که هغه هلک وي او که سړی وي. فار ایگزامپل زه یم چې he is my friend. he is هغه دی my friend زما ملګری، هغه زما ملګری دی. نو he دې ته ویل کېږي سبجیکټ پروناونس، ځکه په دې کې څوک د چا ملګری دی؟ د he دی، مطلب د هغه ملګری دی، یعنې هغه زما ملګری دی که نه. نو مای زما شو. بیا دلته معنی هم ماته لیکلې ده تاسو ته. یا زه نیکسټ لغات ته ورځم شي. اوس دغه شي چې دی دا معنا ورکوي هغه، دا هغه ته معنا ورکوي. خو دې کې فرق د هي او شي دا دی چې هي موږ دلته د سړو دپاره استعمالولو او شي موږ استعمالو د جنکیانو یا د ښځو دپاره. نو اوس موږ ته پته ولګېده که چېرته سړی وي یا هلک وي نو موږ به ورته هي وایو چې هغه. که چېرته جنۍ یا ښځه وي نو موږ به ورته وایو چې شي یعنې هغه. لکه اګزامپل وګورئ she is my sister. she is my sister. هغه زما خور ده. پوه شوې؟ هغه زما خور ده. نو اوس دلته که زما ورور راغلی وي چې نو بیا زه نشم ویلی چې she is my brother، ځکه هغه هلک دی. نو بیا به زه وایم چې he is my brother. هغه زما ورور دی.
next ترازو it د it معنا ده دا یو شی د ستا سره دا ته وایي بس دې ته ویل کېږي it. اوس دا د چا لپاره استعمالیږي a word used for think دغه لغات چې دی دا استعمالیږي دا subject pronoun د شیانو دپاره animals حیواناتو دپاره or something without gender. مطلب ګوره د دې معنا څه ده ګوره زه لن تاسو پوه کړم. دا موږ د یو شي دپاره یا د یو حیوان دپاره استعمالوو یا هغه شیان چې هغه ساه نه لري مطلب پای کې ساه نه وي بې ساه لرونکي وي لکه بوټی شو ونه شوله کور شو دې کې ساګانې نشته دی خو دا انسانانو دپاره هم راځي چې په یو شي کې ساه وي دا هم د هغې دپاره استعمالیږي. لکه زه یم چې it is a book it is a book زما خواته یو کتاب زه یم چې دا یو کتاب دی it is a book. I د I معنا دا آسان دی اورېدلی به مو ډېر زیات وي یعنې زه ځان دپاره استعمالومه a pronoun used to refer to oneself مطلب د ځان لپاره استعمالیږي لکه I am a teacher I am زه یم a teacher یو استاذ زه یو استاد یم نو I زه. you دو معناګانې راځي ته یا تاسو ته راشي مطلب ته نو یو شو که تاسو راشي نو ډېرو ته هم استعمالیږي د دواړو معنا ورکوي خو بیا هلته موږ ګورو چې آخر کې کوم مطلب ډېر وي نو بیا یو معنا تاسو معنا ورکوي او که چېرته یو وي نو بیا ته معنا ورکوي. اوس دا د کوم د کس دپاره استعمالیږي ما خو درته ویلې مطلب هغه کس چې د بل چا سره څوک خبرې کوي مطلب ستا ته مخامخ ولاړ وي بس هغې ته یو ویل کېږي. you are my friend you are my friend ته زما ملګری یې you are my friend. we یعنی موږ موږ چې کله زه یو یم نو زه آی استعمالوم خو چې کله زما سره یو دوه کسان شي یا یو بل کس شي نو بیا موږ وی شو وی مطلب مونږه دا د ځان دپاره استعمالیږي یو د خلکو نه یو ګروپ وي صحیح شو په دې کې مطلب د خبرې کوونکي هم پکې شاملیږي لکه زه وایم we are brothers مونږ ورونه یو نو دلته مونږ شو که زما سره یو بل څوک وي یا دوه نور وي درې وي هر څه چې وي خو مونږ وی استعمالو یعنی مونږ. بیا زمونږ سره لاست ون راځي وم نمبر دی معنا د هغوی اوس مونږ ویلې هغه نو هغه یو شو لکه هی شو اوس که ډېر شي نو بیا مونږ وایو دی یعنی هغوی چې هلته دوه کسان وي یا درې وي څلور وي چې څومره زیات وي نو بیا مونږ ورته استعمالوو چې دی یعنی هغوی او دا پلورل دی ښه مطلب ډېرو کسانو دپاره استعمالیږي ګوره دا د خلکو دپاره یا شیانو دپاره هم استعمالیږي که داسې شیان موجود وي نو دی ورته استعمالولی شئ تاسو. example they are happy هغوی خوشحاله دي که چېرته یو وي نو زه یم چې he is happy they are happy هغوی خوشحاله دي. اوس دلته موږ راځو په آخرنیزې کې زمونږ سره موجود دی هومورک. د هومورک هر ویډیو کې زه نشم ویلی نو هومورک دا ډېر مهم دی که زه یم او که نه یم که ستاسو سره مخې ته استاذ وي که نه وي خو هومورک به تاسو ضرور لیکئ ځکه نن سبا داسې ډېر ویبسایټونه دي چې هومورک ولیکئ غلطي راته هغه پخپله نیسي لکه چیټ جی پي ټي هومورک ولیکه عکس دې واخله چیټ جی پي ټي ته ور واچوه هغه ورته پخپله غلطیانې نیسي نو ته به پخپله پوه شي چې په دې ځای کې غلطي ده. هومورک ضروري دی چې هومورک باید تاسو ولیکئ. دې کې زموږ سره چې دی اوس زه تاسو ته هومورک در کوم چې دا به ضرور کوئ ځکه انګلیش مطلب چې دی داسې نه دی چې صرف د واورېدل او زده دې شو د دې چې پریکټس ونه کړئ دا نه زده کېږي. اول به تاسو داسې وکړئ چې write all subject pronouns with their Pashto meaning زموږ سره چې کوم ټول subject pronouns هغه د پښتو معنا سره ولیکئ. دویم make one sentence for each pronoun in English with Pashto translation د هر یو subject pronoun دپاره یو سنټنس جوړه کړئ د پښتو معنا سره چې پښتو معنا ورته هم ولیکئ هر یو پکې استعمال کړئ. practice pronouncing each pronoun aloud 5 times
پنځه ځلې په تیزه تیزه چې دی دا کم سبجیکټ پروناونس چې دا ځان سره ووایئ. د ځان سره داسې مه وایئ چې تکرار یې کړئ تاسو صرف مغزو کې. لکه زه چې څنګه خبرې کوم په دې انداز کې چې تاسو څومره ویلی شئ نو دومره به ستاسو ډېر زر کښېني او ستاسو په خوله باندې به دا ټکي ډېر زر زر راوړي. که تاسو په انګلیش کې بندېږئ یا ستاسو دماغ ته راځي په خوله ویلی نه شئ، خو دا مشکل به تاسو ته همدغه حل کوي چې انګلیش په تیز ووایئ. څلورم try to introduce yourself and your family using subject pronouns. کوشش وکړه چې خپل ځان یا خپله کورنۍ تعارف کې په دغه سبجیکټ پروناون سره. لکه ما چې دلته اګزامپل تاسو ته درکړی دی داسې تاسو هم لیکلی شئ. I am فهیم الله، زه فهیم الله یم. He is my brother، هغه زما ورور دی. She is my sister، هغه زما خور ده. We are happy، موږ خوشحاله یو. دغه شانتې ځان سره هسې مطلب شاوخوا ته مو چې شی راځي دا خبرې کوئ. څومره تاسو پریکټس کوئ دومره زر انګلیش زده کوئ. نو پریکټس نه بغیر هېڅ هم نه کېږي. دا لږ لږ ټایم خو موږ هر څوک لرو، دومره مصروف څوک نه وي چې ټوله ورځ وي. نو کوشش کوئ چې دا یاد کړئ. زموږ سره نن کلاس چې دی همدې پورې و. بیا وایم که د دې تاسو اول کلاسونه نه وي کتلي نو لاندې چې کوم ډسکرپشن دی په دې ویډیو کې هلته موږ لینک ورکړی دی، کولی شئ د دې موږ یو پلی لیست جوړ کړی دی چې شاته کلاسونه هم وګورئ، مخې ته کلاسونه هم وګورئ. نورو په الله سپارم. ګډ لک.